د نن ټکی آسیا یوټیوب چینل ته شرح لاست. که دا ستاسو لومړی راتګ وي، هیله ده زموږ په چینل کې اشتراک وکړي او د څنګ بټن یې هم ووهي. د 1979 کال د دسمبر په 14مه شوروي ځواکونو په افغانستان برید وکړ. د شوروي اتحاد مشرانو ویل چې دوی د افغانستان د کمونیست مشر ببرک کارمل لخوا بلل شوي دي. د شورویانو یرغل په افغانستان کې د یوې لسیزې جګړې لامل شو. د افغان شوروي جګړې نه نیولې بیا تر 80مو کلونو پورې چې ماسکو ټول ځواکونه له دې هېواده وویستل او په پایله کې کمونیست حکومت نسکور شو. ورپسې کورنۍ جګړې پیل او د طالبانو د راپورته کېدو او واک ته د رسېدو لامل شوې. د طالبانو تحریک هغه چې یو وخت ورسره د سی آی ای ملاتړ و، د 2001 کال پورې د افغانستان په زیاته برخه واک ټینګ کړ، خو ډېر ژر د سپتمبر د 11مې نه وروسته د امریکا په مشرۍ ائتلاف یرغل وکړ او طالب مشرانو کابل پرېښود. Afghan politicians squabbled for power and struggled to control large swathes of their own territory. له هغه وخت راهیسې شپږ ځلې عام انتخابات شوي. افغان سیاستوال د قدرت په سرون ختل او د پراخو سیمو د کنټرول لپاره په سیالۍ ورغلل، خو طالبانو هیڅ منتخب حکومت په رسمیت ونه پیژاند. شاوخوا دوه لسیزې وروسته امریکایي ځواکونو له افغانستان څخه د وتلو تړون لاسلیک کړ او طالبانو ژمنه وکړه چې سختدریزو ډلو ته به ځای نه ورکوي او په امریکا او متحدینو به یې برید نه کوي. دا تړون په قطر کې د طالبانو د دفتر د پرانستلو نه وکاله وروسته رامنځته شو، کوم چې د سیاسي جوړجاړي او د مخامخ مذاکراتو لپاره پرانستل شوی و. خو بریدونه دوام لري او بین الافغاني مذاکرات یو ځل بیا ځنډیدلي دي. نو څه باید وشي تر څو ورکه سوله ترلاسه شي؟ موږ د طالبانو د سیاسي دفتر غړي خیرالله خیرخوا سره په دې اړه غږېدلي یو. خاغله خیرخوا، الجزیره سره لمرکی مو مننه. ولسمشر اشرف غنی وایي چې د سولې لپاره تر ټولو لوی خطر د تاوتریخوالي کچه ده چې د تیر کال په نسبت لوړه ده. د نوموړي ویان صدیق صدیقی وایي چې طالبان سولې ته لیوالتیا نه لري او د سولې په لار کې خنډ دي. دې وضعیت ته په پام سره به بین الافغاني مذاکرات څنګه پیل شي؟ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اول شيء هذا شيء هم من ادارة لمړی د کابل اداره د جګړې او عملیاتو د کچې پاړه مبالغه کوي. دوهمه دا چې د جګړې د شدت لامل دوی پخپل دي. دوی غواړي چې د طالبانو په ساحه کې نوی پوسټې جوړ کړي او دا کار د جګړې لامل کیږي. سبب للارتفاع الحرب هم يريدون ليجي المناطق الطلبة ويريدون يبنوا نقطة التفتيش دریم دا چې په تړون کې د کابل پر ادارې د حملې نه کولو په اړه هیڅ نشته. ترمنځ مو اوربند نه دی سوی. د امریکایانو سره اوربند وروسته له هغه وسو چې خبرو تک کښېناستو او توافق ته ورسېدو چې نه به دوی حملې کوي او نه به یې موږ کوو او دوی به د افغانستان څخه وځي. خو د کابل ادارې په اړه داسې څه نشته چې حمله به نه باندې کیږي، خو موږ بیا هم په شهرونو، فرقو او د پوځ او د پولیسو پر لویو مرکزونو باندې بریدونه نه دي کړي. که بالفرض د جګړې کچه لوړه سوې وي، نو کله چې موږ د امریکایانو سره مذاکرات کول، هغوی تر بل هر وخت زیات د مذاکراتو په کال جګړه سخته کړې وه، خو بیا هم موږ یو توافق ته ورسېدو. دا خبره سمه نه ده چې که جګړه وي نو مذاکرات به نه کیږي او یا توافق ته رسېدل ناشونی دي. امریکایانو په جګړه کې تر خپلې وسې کوشش وکړ او موږ هم په دفاع کې تر خپلې وسې کوشش وکړ، خو توافق ته بالاخره ورسېدو. نو درې خبرې دي. اول، د کابل اداره د جګړې د کچې په ښودلو کې مبالغه کوي. دوهم، زموږ لخوا د عملیاتو او جګړې لامل د کابل ادارې اقدامات دي. په تړون کې زموږ ترمنځ داسې څه نشته چې پر پوستو او ولسوالیو به بریدونه نه کیږي، خو که جګړه زیاته فرض کړو هم د دې معنا دا نه ده
چې مذاکرات دی نه کیږي د مذاکراتو نیټه ټاکل شوی کموش په مذاکراتو کې د اوربند په اړه توافق ته ورسیږو نو اوربند رامنځته کیږي لکه څنګه چې موږ د امریکایانو سره وکړل په اوسنی وضعیت کې په داسې حال کې چې تاسو یو بل وژنې بین الافغاني مذاکرات به په کوم اساس تر سره کیږي انا قلت قبل اذا يعني مش په دې برخه کې ډیر کارونه کړی دي په اختر کې مو درې ورځې دزبندي وکړه د اختر څخه ورسته موږ د پسرلی عملیات اعلان نکړل حال دا چې هر کال موږ په مختلفو نمونو باندې د پسرلی عملیات اعلانوو الحرب اسم مثلا الفتح او نصر او شي خوشش کال مو دا اعلان ونه کړ خو سره لدی د کابل ادارې زموش پر خلاف عملیات اعلان کړل دا ټول په دې معنی دی چې هغه نه غواړي چې بین الافغانی مذاکرات ته ورداخل شو او داسې پلمی لټوي چې خپل د مذاکراتو څخه پر شاسي او یاد مذاکراتو بلار کې خند رامنځته کړي اشرف غنی غواړي چې په دې توګه خپل 15 کال مودا پوره کړي آیا تاسو تم لري چې بین الافغاني خبرې به عملا شروع شي فکر کوي چې دا امکان لري هو که خدای کول که د تړون د مخې زموږ 15,000 بندیان دوی را خلاص کړي موږ یقین لرو چې بین الافغاني مذاکرات به په نتیجه کې پیلېږي او موږ پوره تیاری ورته لرو اوس تقریبا 4,000 بندیان را خلاص شوي دي ممکن شاوخوا 1,000 تنه نور پاتې وي که هغه هم را خلاص شي موږ تیار یو حتی موږ دا ولنی پړاو د ځای پاړه توافق ته هم رسیدلی یو موږ په یقین سره ویلای شو چې دا مذاکرات به پیلېږي خو دا به څنګه کیږي تاسو د کابل حکومت په رسمیت نه پیژنئ موږ د امریکایانو سره د مذاکراتو په وخت کې ویلي و چې موږ به یوازې د افغان جهاتونو سره خبرې کوو افغان حکومت مو نه به ورسره منلي اوس هم که افغان جهاتونه سره رایو ځای سي موږ تیار یو چې د هغوی سره خبرې وکړو موږ یوازې د کابل ادارې سره خبرې نه کوو ټول افغان جهاتونه به په مذاکراتي ټیم کې راټولیږي بیا به خبرې ورسره کیږي په تړون کې د بین الافغاني مذاکراتو څخه مخکې د 15,000 بندیانو د خلاصون خبره شوی موږ ولې دا شرط ایښی ځکه چې زموږ او د کابل ادارې ترمنځ ډیره فاصله موجوده ده زموږ مشران دې ته تیار نه و چې د کابل ادارې سره حتی د یو جهت په توګه لا خبرې وکړي خو که 15,000 بندیان آزاد کړي دا یو ښه پیلامه ګرځېدلای سي او د باور فضا رامنځته کولای سي نو له همدې عمله په تړون کې دا شرط موجود دی موږ د کابل د ادارې څخه خپل بندیان نه غواړو بلکې د امریکایانو څخه غواړو زموږ تړون د امریکایانو سره دی نه د کابل د ادارې سره هغوی به ورته امر کوي او دوی به زموږ بندیان را خوش کوي که امریکایي ځواکونه ووځي څه به پېښ شي موږ غواړو په افغانستان کې یو اساسي حل او بشپړې سولې ته ورسیږو او دا د دې دلیل دی چې جګړه به نه پیښیږي کنه موږ په هیجو چې امریکایان وزي او لدی څخه زیات په افغانستان کې نسی پاتې کېدی خو سره لدی موږ د افغاني جهاتونو سره چې د کابل اداره هم پکې شامل ده مذاکراتو ته تیار یو موږ مذاکرات کوو په افغانستان کې د زور لاري ستونزې نه حل کیږي موږ په دې باور لرو که موږ د ټولو جهاتونو سره یو تفاهم رامنځته کړو نو یو قوي او له ستونزو خالي حکومت به ولرو د زور للارې قدرت ته رسیدل په افغانستان کې مشکلات نسی حل کولی له همدې عمله د بندیانو د خلاصون څخه وروسته موږ د ټولو افغاني جهتونو سره خبرو ته چمتووالی ښودلی دی موږ د افغانستان د قضیې حل غواړو 40 کاله جګړه روانه ده غواړو دغه جګړه نوره پای ته ورسیږي موږ په افغانستان کې
سوله غواړو او په دې کار کې موږ جدي یو. که هر څوک په دې لار کې زموږ مخه نیسي او ستونزې راته پیدا کوي، موږ بیا هم په دې لار کې خپل تګ ته ادامه ورکوو. ټول افغاني جهتونه په دې خبره ښه پوهیږي چې د تفاهم او د خبرو پرته د حل بل لار نشته. موږ پخوانی تجربې لرو چې په جنگ ستونزې نه حل کیږي. موږ مجبور یو چې خپل منځي خبرې وکړو او د ټولو په تفاهم یو حل ته ورسیږو. موږ د نړۍ مختلفو هیوادونو لکه چین، موسکو، ایران، پاکستان، اندونیزیا، ازبکستان او نورو ته سفرونه کړی دي او هغوی ته خپل موقف واضح کړی دي چې موږ په افغانستان کې سوله غواړو او پر جګړې ټینګار نه کوو. خو جګړه پر موږ تحمل شوې ده. موږ د دفاع په حالت کې یو. که بهرنیان د افغانستان څخه وځي، نور موږ دلته حل غواړو. دغه هیوادونه چې ما نومونه واخیستل، دوی هم کوشش کوي چې افغان جهتونه د دې مسلې د حل لپاره راغونډ کړي. ليقترب المساله الاطراف الافغانيه لحد دا جالبه ده چې ماسکو ته مو اشاره وکړه. د طالبان او روسي اړیکې څنګه دي؟ على العموم علاقاتنا مع الصينيين ومع الروس ومع ايران ومع باكستان ودول الهجوم مجاوره عموما موږ د چین، روسیه، ایران، پاکستان، گاونډیو او په ځانګړي ډول اسلامي هیوادونو او نورو سره شې ډیپلوماټیکي اړیکې غواړو ترڅو هغوی اطمینان ولري چې هیڅوک زموږ خاوره د نړۍ د هیوادونو گاونډیانو د امریکا او د هغوی د متحدینو د امنیت پر خلاف نسیست مالوالای. موږ د ټولو سره ښه تعلقات لرو. په قطر کې د سیاسي دفتر د خلاصېدو وروسته موږ وتوانېدلو چې د ډیرو هیوادونو سره ښه اړیکې جوړ کړو. او اخوه الذين هم جاءوا الى ميلاد الدوحه ومن هنا بداوا الحركه الى علاقاتنا تقريبا تحسنت. دا خبره څومره حقیقت لري چې طالبان روسانو پیسې اخلي ترڅو امریکایي پوځیان ووجني؟ دا خبره هیڅ حقیقت نه لري. په دې اړه باندې زموږ موندنې شي چې دا خبره د کابل ادارې استخباراتو راپورته کړی ده. هغوی د بندیانو څخه د شکنجو او تعذیب په زور داسې اقرارونه اخیستي دي چې ګواکې روسانو دوی ته پیسې ورکړي دي ترڅو د امریکایانو سره وجنګیږي. او بیا یې دغه راپور جوړ کړی دی او بهر ته او رسنیو ته یې راایستلی دی. دا خبره بې بنسټه ده، هیڅ حقیقت نه لري. په هیڅ وخت کې او هیڅوک دا نسي ثابتولی چې طالبانو دی د روسانو څخه د امریکایانو سره د جګړې لپاره پیسې اخیستي وي او یا دی د هغوی څخه نظامی کومک ترلاسه کړی وي. خو یوازې د افغان حکومت استخبارات نه، د امریکا استخباراتي سرچینو هم دا خبره کړې. په داسې حال کې چې امریکا غواړي له افغانستان څخه ووزي، ولې دوی دروغ وایي؟ نحن ما نستطيع مثلا نتكلم عنهم. هذا سؤال مجد هغوی پاستازتوب جواب نصدر کولی. دا پشتنه هغوی تراجع کیجی چې ولی په دې موضوع کې دروغ وایي. لو نظرنا مثلا الى مخابرات الكابل هم خزا ولايسم چې د کابل اداره د امریکایانو او بهرنیو ځواکونو پاتې کېدل غواړي. د دې دروغ څخه د هغوی مقصد دا دی چې وشي که امریکایان د افغانستان څخه ووزي، نو دلته به د روسیې نفوذ زیات شي. هغوی غواړي بهرني ځواکونه راټینګ کړي او په افغانستان کې پاتې کړي. زما په نظر ممکن همدا یې مقصد وي، خو زه نه پوهیږم. شاید نور اهداف هم ولري. دا پوښتنه هغوی ته راجع ده چې د دې دروغو څخه هدف څه دی. خو مخکې همداسې شوي دي. د شوروي په خلاف جنگ کې سی آی ای له افغان مجاهدینو سره د پاکستاني آی اس آی له لارې کومک کاوه. اوس ولې تاسو د شوروي یا اوسنۍ روسیې نه د امریکا د وژلو لپاره پیسې وانخلئ؟ د شوروي ارغل په وخت کې د مجاهدینو سره ټولو حیوادونو مرستې کولې. اوس حقیقت دا دی چې د روسیې لخوا د اسلامي امارت سره هیڅ مالی مرسته یا پوځي کومک نه دی سوی. پرته له ښکارا ډیپلوماتیکو اړیکو څخه نورې مرستې هیڅوک نشي ثابتولی. راځئ بیرته افغانستان ته راوګرځو.
ښارونه د حکومت تر واک لاندې دي او اطراف اکثره د طالبانو تر کنټرول لاندې دي. تاسو د افغانستان په څومره خاوره واکمن یاست او د هغو سیمو وضعیت څنګه ده؟ انتم تعرفون تقريبا يعني لو اقول يمكن 70% يكون المناطق تقريبا اویا فیصد خاوره د طالبانو په واک کې ده. هلته یو مثالی امنیت موجود دی، هلته محکمه شتون لري. د کابل ادارې د واک د ساحو په پرتله هلته وضعیت ډیر ښه دی. حتی د شهرونو څخه خلک راځي او خپلې قضیې د طالبانو محکمو ته راوړي، ځکه چې دلته رشوت نسته، دلته دوسیه نه ځنډیږي او دلته فیصلې ژر کیږي. طول المسائل ما في مثلا ياخذ الوقت كثير حتى يعني يقضي لهم الامر بسرعه. خوز مش بس مو كي بیا زني ارتيا وستا مثلا اكثر خيريه مؤسسه او هيوادونه د کابل ادارې سره کومک کوي. خوز مش سره پلاس کې مالی امکانات نسته، خو مش په خپل سیمو کې امنیت بیا هم ټینګ کړی دی. خدای ته امید ستا چې که مش وخت ورسېږو نو حالت به تر دې ښه شي او ټول افغان ان به په مساویانه ډول د شجون څخه برخمن سي. ما دا پښتنه زکه وکړه چې په اکثرو غربي ولسونو کې دا اندېښنه شته چې که طالبان په واک کې ورګټ شي یا واک ته ورسیږي، نو هغه پرمختګونه چې افغانستان کړي لکه د ښځو حقوق، د نجونو تعلیم، د سولې او عدالت تأمین، د بیان ازادي، دا به ټول له منځه لاړ شي. تاسو څه تضمین ورکولی شئ چې داسې څه به نه پېښېږي؟ نحن لما كنا اول مره قبل المجاء يدخلون د امریکایي يرغل څخه مخ کې زموږ د حکومت په وخت کې موږ خلکو ته ډېر خدمات وړاندې کول. د مثال په توګه د تعلیم په برخه کې زه په وروستیو دوه کلونو کې د هرات ولایت والی وم. د ملګرو ملتونو یو پلاوی د یوې جاپانی میرمنې په مشرۍ راغی او د نجونو او هلکانو ښوونځي یې له نږدې ولیدل. هلته ښوونځي فعال و، حتی د نجونو لپاره ښوونځي موجود و. که څه هم د جګړې حالات و، خو په ډیرو برخو کې پرمختګونه سوي و. تعلیمي برخه او د ښځو حقوق په مجموع کې د پرمختګ په حال کې و. وفي بعض الامور كذلك اذا هناك كان في تطور لكن في ذاك الوقت اذا كان مش د شذو حقوق ته ژمن یو. شذ په افغانستان کې د ډیرو اړخونو څخه مظلومه ده، خو خلک دې ته نه ګوري. اوس په افغانستان کې د شذو پر وړاندې د زور زیاتۍ څومره پیښ کیږي. د طالبانو په وخت کې داسې کله هم نه دی پیښ شوی چې مثلا د ښځو پر مخونو دی تیزاب شندل شوی وي او یا د ښځو د جنسي ځورونو پیښې دی رامنځته شوی وي. که ووایم چې د حکومت په ټوله موده کې به یوه یا دوه پیښې رامنځته شوی وي، نو مبالغه به مې نه وي کړې. التحرشات الجنسيه يعني كان نادر ما اذكر ان يكون اوس تاسو ګوري چې شزي لڅومره ستونزو سره مخ دي. په غرب کې خلک د ستونزي د اړخته نه ګوري او یوازې د شزو د ازادي خبري کوي. موږ هم د شزو لپاره ازادي او تعلیم غواړو، خدا به د اسلامي لارښوونو او د شریعت په چوکاټ کې وي. نو د شزو د حقوقو، تعلیم او په نورو برخو کې پخوا هم ډیر کار شوی دی او موږ اوس هم کوشش کوو چې د اسلام په دایره کې شزو ته د تعلیم او نورو حقوقو زمینه برابره کړو. اما یو شمیر شزي د امریکا او د غرب په څیر حقوق غواړي، خو د دې تصور په افغانستان کې نسی کېدای، ځکه چې د افغانانو کلتور او عنعنات د لویدیځو هیوادونو څخه توپیر لري. موږ د اسلام او شریعت په چوکاټ کې د ښځو پر ټولو حقوقو باندې باور لرو. پخوا هم تعلیم په افغانستان کې موجود و، ښځو په داخله وزارت کې دندې درلودې، په هوایي ډګرونو کې ښځینه کارمندانې موجودې وې، د نجونو ښوونځي فعال و، خو موږ له هغې مرحلې ته نه و رسېدلي چې وضعیت له دې څخه زیات پرمختګ وکړي. نړۍ ته په دې اړه څه تضمین شته چې القاعده او نورې سختدریزې ډلې چې پخوا یې په افغانستان کې کمپونه درلودل بیا به په افغانستان کې پټنځایونه ونه لري؟ are not going to find bases in Afghanistan.
موږ په تړون کې امریکا متحدینو ته او گاونډیو هیوادونو ته دا ډاډ ورکړی دی چې هیڅوک د افغانستان خاوره د دوی د امنیت پر خلاف نسی کارولی. موږ دې کار ته ژمن یو. دا خلک د طالبانو څخه مخکې د پخوانی جهاد د وخت څخه په افغانستان کې پاتې و. موږ هغه مهال د ټولو کارونو د نظم او ضبط لپاره کافي وخت ونه موند، نو دا پیښې رامنځته شوې او تغیرات هم راغلل. خو اوس الحمدلله زموږ تر واک لاندې سیمو کې ډیر نظم او ترتیب موجود دی. له بلې خوا هغوی هم نور ضرورت نه لري چې افغانستان ته د جنگ لپاره راسي او نه څوک د راتګ اجازه ورکوي. په هغه وخت کې دوی پوهیدل چې باید د افغانستان څخه خپلو هیوادونو ته ولاړ سي. ځینې چې پاته وو هغوی د عرب پسرلی پر راتګ سره د افغانستان څخه ولاړل، نو اوس به هغوی هم پوه سوي وي چې طالبانو دا ژمنه کړې ده چې هیڅ چاته د نورو هیوادونو د امنیت پر خلاف د افغانستان د خاورې د کارولو اجازه نه ورکول کیږي. نو موږ دا توقع نه لرو چې له دې وروسته دي څوک افغانستان ته راسي. که راځي هم، نو دا اجازه به نه ورکول کیږي چې د افغانستان خاوره د بل چا پر خلاف استعمال کړي. ذبیح الله مجاهد ویلي چې د افغان سولې لپاره داخلي او خارجي ګواښ موجود دی. د ملي امنیت پخوانی مشر وایي چې پاکستان لا هم له طالبانو سره اړیکې لري. تاسو د داعش د دوه نیول شویو جنګیالیو ویډیو خپره کړې وه چې ګویا په امریکایي او افغان چارواکو یې د بریدونو پلان درلود. دا څومره حقیقت لري او تاسو له څه شي سره مخامخ یاست؟ کوم بریدونه چې سوي، مثلا پر روغتون باندې برید، د ځین علماو وژل، د بشري حقوقو د ځین غړو وژل، زموږ په نظر د کابل ادارې استخبارات په دغو پیښو کې لاس لري ترڅو بهرنیو ځواکونو ته دا وښيي چې لا هم په افغانستان کې خطر سته او ستاسو د وتلو لپاره مناسب وخت نه دی رارسېدلی. دا کارونه د همدې هدف لپاره ترسره کیږي. بل هدف یې کېدای سي دای چې پر طالبانو باندې د دغو پیښو تور پورې کړي. يريدون ليتجه بهذا الشيء انهم كانهم فعلوا الطلب ولكن الحمد لله والحمد لله افغان ولس شپو هیږي چې طالبان داسې کار کله هم نه کوي. طالبان مسلمانان دي او د همدې ولس بچان دي. ځینو دینی علماو په لوی غونډو کې دا کړنې د کابل په اداره کې داخلي کړیو ته منسوب کړي دي. دا کار طالبانو ته څه ګټه کوي؟ طالبان مسلمانان دي، ولې پر وروختون چې هلته ښځې او ماشومان موجود وي برید وکړي؟ طالبانو ته یې ګټه څه ده؟ موږ نه یوازې په داسې پیښو کې لاس لرل رد کړي دي، بلکې د پیښو د څېړنو غوښتنه مو هم کړې ده تر څو خلکو ته معلومه سي چې آخر د دې کارونو تر شا د چا لاس دی. زموږ په نظر د کابل ادارې استخبارات په دغو پیښو کې ښکاره لاس لري تر څو خارجي قواوې په افغانستان کې پاتې کېدو ته اړ باسي او داسې ور وښيي چې که تاسو ووتلاست نو حالات به په افغانستان کې تر دې نور هم خراب شي. ښاغلی خیرخوا، د وروستۍ پوښتنې په توګه، د طالبانو د واکمنۍ نه شل کاله وروسته اوس افغانستان په یو بدل وضعیت کې قرار لري. د افغانستان خلک او ځوانان اوس د پخوا په پرتله ډیر متفاوت نظریات لري. تاسو څنګه افغانستان تصور کوئ؟ که طالبان د قدرت شریکوال شي، خلک او ځوانان به څومره ازادي ولري؟ زه او زما ټول ملګري دغه خبره جدي اخلي. موږ هم باوري یو او پوهیږو چې خلک د تیرو شلو کلونو په شان نه دي، او په دې هم پوهیږو چې په هر اړخ کې بدلونونه راغلي دي. موږ د شلو زرو کسانو خبره نه کوو او نه هم د 500 زرو، بلکې د افغانستان د 40 میلیونه نفوس خبره کوو. موږ د ټول ولس مصلحت غواړو.
دا ټول کارونه د ولس د منافعو لپاره بولو. له همدې امله امنیت د بیان ازادي او د اسلام په چوکاټ کې د ازادي د ولس په ګټه ده. موږ یې مخه نه نیسو، موږ ورته ژمن یو. موږ نه یوازې د ولس خیر ښېګڼه غواړو، بلکې په دې برخو کې د لا زیات پرمختګ غوښتونکي یو. ونجلبهم ايضا كان لك تطور وترقي في هذه الامور هذه الاشياء نحن كلنا اذا نعرف انه ما ليس الوضع كما كان مثلا قبل 20 سنه مش بهيجو چې وضعیت د شل کاله په خوا په شان نه دی. خدا ويره چې طالبان راسي د شجو د تعلیم او د بیان د ازادي مخه بوونی سي، هغه کسان خبروي چې د بهرنیو ځواکونو د وتلو وروسته په افغانستان کې نسی پاته کیدی. له همدې امله ګڼ تلویزیونونه او رادیوګانې په دې ګمارلې دي چې دغه موضوع ته هوا ورکی او خلک د طالبانو څخه وډاروي. لان الان انت تعرف كم قنواتهم من التلفاز وكم قنواتهم من الاذاعه كل شيء هم ينفخوا هذا الامر يخوفون الناس من الطلبه لكن الناس الذي في افغانستان اكثر خود افغانستان اكثريت ولس په دې شپو هيجي چې طالبان راسي نه وازي د امنیت بلکې د ولس د شيګنی لپاره به خپل پورا کوشش کوي. لا نريد لهم ترقي التطور لو نريد لهم يكون الدوله المسلمه متطوره موږ د ولس ترقی او پرمختګ غواړو. موږ یو پرمختللی اسلامي حیواد غواړو. موږ د نړۍ حیوادونو ته د دې لپاره سفرونه کړي چې افغانستان ته خیر شګنه راجلب کړو. موږ نه غواړو چې واک فقط د زور لارې وي او ولس له خپل ټولو حقوقو څخه محروم وي. موږ راتلونکي ته خوشبین یو او ټول کوشش مو د حیواد د خیر او ګټو لپاره دی. د ولس څلويشت کاله په مشکلاتو کې تیر کړی دی. موږ نه غواړو چې نور مشکلات هم وګاني. په دوحه کې د طالبانو د سیاسي دفتر غړی ښاغلی خیر الله خیرخوا، ډیره مننه. Thank you.